بسم الله الرحمن الرحیم. دا نوم چې دی دا واسکو ډی ګاما دی، دا ټاپک دی واسکو ډی ګاما چې دی دا د کلاس ففت او د کلاس ایټ چې کوم معاشرتي علوم کتاب دی دا هغې ټاپک دی. کله چې د واسکو ډی ګاما نوم راځي نو د ده نوم چې دی د سیاحت لپاره مشهور دی. سیاحت مونږ ته وایو چې کله یو سړی د یو ځي نه بل ځي ته ځي، او هلته کې په هغه علاقه کې نوي نوي ځایونه چې دی دریافت کوي، نو دې ته مونږ سیاحت ورته وایو. واسکو ډی ګاما تعلق چې و د پرتګال سره، او دی په 1460 کې چې دی پیدا شوی، او د نن نه 660 سال مخکې واسکو ډی ګاما چې و په 1498 کې دی د پرتګال نه برصغیر ته راغی. خو چې کله دی د پرتګال نه برصغیر ته راتو، نو ده په دې منځ کې یوه لاره معلومه کړه چې هغه لاره چې وه کلکتې ته راورسېده هندوستان ته. نو چې کله کلکتې ته راورسېده، نو واسکو ډی ګاما هغه اولنی انسان دی چې ده د یوروپ او د انډیا په منځ کې، یعنی د برصغیر په وخت کې، د برصغیر په منځ کې اولنی لاره چې وه هغه د سمندر لاره وه، او هغه دی واسکو ډی ګاما چې وه هغه ده معلومه کړې وه. خو چې کله دی کلکتې ته راغی، نو د واسکو ډی ګاما یو راجا و په هغې وخت کې چې دی ریاستونه بعضې نه ځي کې بادشاهګان مشهور و، بعضې نه ځي کې چې دی راجاګان مشهور و. نو هغه راجا چې و هغه د دې واسکو ډی ګاما سره ډېر په همدردۍ باندې پیش راغی. نو دا واسکو ډی ګاما چې دی څو ورځو دپاره برصغیر کې پاتې شو. نو کله چې دی برصغیر کې پاتې شو، نو ده به د برصغیر د هسټري چې ده به چې دی ابزرو کوله، او نور معلومات ریسرچ یې ده به پکې کوو. نو واسکو ډی ګاما چې دی کله چې دی په 1498 کې راغی، نو بیا په 1400 دې دونه حساب شو چې 1499 راغی. نو په 1499 کې د ده برصغیر نه ګرم مسالې، ګرمې مسالې مونږ په دې ترکاري وغیره په دې کې استعمالو، د هغې نه علاوه جواهرات، کالي مالی د ښځو لپاره کوم کالي چې دي، او قیمتي تحفې چې دي دی واغستې، او دی پرتګال ته واپس لاړو. خو چې کله دی پرتګال ته واپس لاړو، نو د خلکو ته ووایي چې ما برصغیر او د پرتګال په منځ کې یو سمندري لار چې ده مونږ معلومه کړې ده. نو د دې دواړو علاقو په منځ کې، یعنې د برصغیر او د پرتګال په منځ کې، یو براه راست تجارت چې دی هغه شروع شو. هندوستان وایو چې دی په دې کې پهل داسې وکړو چې دوی سامان واخستو، تجارتي سامان یې واخستو، او هغو دوی لاړو یوروپ ته لاړو. نو د دې برصغیر دپاره یوروپ چې و په 1400 کې او په 1500 کې یو اهمترین تجارتي مرکز چې دی هغه وګرځولی شو. خو چې کله واسکو ډی ګاما د هغه د سیاحت د وجې نه، د هغه د پوهې د وجې نه چې کله برصغیر ده معلوم کو، نو د یوروپ چې کوم نور ممالک دي، د پرتګال نه علاوه لکه فرانس شو یا جرمني شو، نو هغه ټولو ملکونو چې دی هغو برصغیر چې دی په خپل توجه کې کیښودو، په خپل ذهن کې کیښودو چې د دې ملک سره مونږ برصغیر سره چې دی مونږ تجارت چې دی شروع کوو. نو د هغې تجارت نه په هغې وخت کې یوروپ والو چې دی ډېر زیاته پیدا اخیستې وه. نو زمونږ سامان به وړو او هلته کې چې دی استعمالول به. خو بیا داسې چلو شو چې برصغیر کوم کسان چې وو په دې کې هندوان وو، په دې کې مسلمانان وو، دوی بیا دوکې شروع کړې. دوی چې کوم تجارتي سامان لیږل، نو هغه به چې دی دوی په صحیح طریقه باندې نه لیږل. نو په هغه وخت کې بیا یوروپ والو چې دي، نو د دوی سره بیا تجارت چې دی دا به سره ډېر زیات نه کوو. نو دا د واسکو ډی ګاما یو وړوکی شان تاریخ وو چې واسکو ډی ګاما چې وو هغه سیاحت لپاره مشهور و، او د برصغیر چې دی څنګه معلوم کړو بیا تجارت چې دی دا څنګه شروع کړو. نور انشاءالله داسې تاریخي ویډیوګانې چې دي موضوع اپلوډ کوم. که تاسو زما د چینل نه وینئ، نو زما چینل چې دی ضرور سبسکرایب کړئ او شیئر یې کړئ، کمنټ پرې وکړئ. تھینک یو، ډېر مننه.